دورو سوال کړی دی وکځه چې ته قران کریم په موبایل کې وایم یا په یاد وایم او د مصحف نه وایم نو دې سره اجر کمیږي؟ الجواب دې کې خسته جواب دا دی ګوره، موږ چاته دا نه وایو چې په تا لازم دی چې ته به د مصحف نه تلاوت کې، یا لازم او غوره دا دی چې ته به په یادو تلاوت کې، یا غوره دا دی چې ته د موبایل نه تلاوت کوه. نو به جواب څه دی؟ جواب دا دی چې په کومې طریقې سره ستا په تلاوت کې خشوع ډېره راځي، زړه ته د اطمینان او سکون ملاویږي، او قرآن کریم کې سوچ او تدبر کولی شي. هغه طریقې استعمالوه، مقصد د قرآن تلاوت او په دې کې سوچ دی. صرف تلاوت بغیر سوچ نم نه دی، تلاوت سره د سوچه. کتاب انزلناه الیك مبارک لیتدبروا آیاته، د قرآن الله نازل کړی دی دپاره دی چې دی په دې ایتونو کې دې سوچ وکړی شي. افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، الله اذا خلق کول په دې قرآن کې سوچ نه کوي، ولې دوی په زړونو باندې ټالی لګېدلی شي. مقصد قرآن کې تدبر او سوچ کول دي. که چېرته په یاد قرآن ویل په دې کې د ده یعنی سوچ او تدبر ډېری، زړه کې خشوع راشي، زړه ته سکون ملایږي، بیا دا غوره ده. که چېرته وایي چې نه مصحف کې چې کله زه قرآن روالم او ویم نو دې سره زما زړه کې خشوع پیدا کیږي، نو بیا دا غوره ده. مقصد زما د خبرې څه دی؟ چې کم کمې طریقې سره ستا په زړه کې خشوع راځي او قرآن کې سوچ او فکر کې، هغه طریقې استعمالوه. نو اوس د دا مسله راووته، یو سړی دی موبایل کې ورسره قرآن دی او د موبایل نه وي او زړه کې ښه برابر خشوع راځي او ښه تدبر او سوچ پکې کوي، دې سره اجر خو نه کمیږي. مقصد او دار و مدار ټول په دې باندې دی ګوره. دار و مدار، دار و مدار هغه په دې خبره دی چې ستا زړه کې خشوع راشي او ته دې قرآن نه فایده والی، که هغه ته په یاد وې، که هغه ته مصحف نه وي او که هغه ته د موبایل نه وي، خو چې ته دې قرآن نه فایده واخلې. بعض خلک دا تپوسونه ډېر کوي، زموږ سره موبایل کې قرآن دی نو آیا دې کې چې زه تلاوت کوم که نه مصحف کې تلاوت کوم کم یو بغوری اجر یو شان دی؟ تلاوت کوه چې زړه ته دې فایده ورسي، دې قرآن باندې پوه شي. که د موبایل نه یې تلاوت وکړو هم الله اجر درکوي، که مصحف کې دې تلاوت وکړو هم الله اجر درکوي، او که په یاد یې درته تلاوت کې هم الله اجر درکوي. والله اعلم.